سلامونه او نیکې هیلې د لینک ای کامرس ټول زده کوونکو ته او د امیزون بزنس لیوالو ته الله دې وکړي تاسو ټول جوړ او تیار اوسئ. نن چې کوم موضوع موږ تاسو ته وایو هغه موضوع د سیلر بورډ یو ټول دی چې په هغه ټول ډاشبورډ چې کوم یو دی موږ تاسو هغه اوورویو کوو. اوورویو نه مراد دا دی دلته چې موږ تاسو اډوانس لیول باندې خبرې نه کوو، ویډیو به ډیر شارټ وي، فقط چې کوم ضروری شیان دي پر هغه خبرې کوو، نور شیان چې دي به تاسو کولی سئ خپله دې ټولز نه څه کوئ ایکسپلور یې کوئ. ښه، د دې ټول استعمال چې شی دی، دا ټولز چې کوم یو دی د امیزون د بزنس چې کوم تاسو کوئ هغوی پروفیټ څه کوي، ټریکینګ کوي. یعنی څه معنا دی چې مثلا تاسو په امیزون کې چې کوم ډے ټو ډے یا ویکلی یا منتلی یا ایرلی چې کوم پروفیټ ان لاس ووسیږي او نور ریلیټډ چې کوم د مالی ورسره رابطه لري هغوی ټوله دوی څه کوي، ټریک کوي. ګورئ دا دلته فوکس موږ تاسو د امیزون بزنس پورې دی. بر علاوه د امیزون لپاره دا د ای بی بزنس لپاره هم استفاده کیږي، شاپیفای لپاره هم کیږي، والمارټ لپاره هم کیږي، نیر فیوچر کې شاید د داچیش لپاره هم استفاده سي، د ټیک ټاک لپاره. ګورئ دا ټولز چې دی اکثرا چې کوم پروفیشنل سیلران اوس استفاده کوي، بګینرز والا سره دومره نالج نه وي د دې استفاده نه کوي. اصلا د دې ټولز دلیل چې شو چې کله بازار ته را داخل سو، دلیل دا و چې کله هم اکثرا چې د امیزون سیلران و تا چې به ورنه چې کوم بګینرز والا پوښتنه به دې کوله چې څنګه دی ګټه کې روانې په دې میاشت کې تاوان کې ولا نه پوهېږو، خبر موږ ته نشته، نن دې څنګه دی، نن ولا نه پوهېږو، دوی میاشتې څنګه تیر سولې نه معلومیږي، په دې درو میاشت کې تا تر اوسه په ګټې کې راغلی که تاوان کې ولا بس محاسبه مالي ډیر ماته جنجالي ده. چې موږ تاسو په دغه د امیزون اکاونټ کې چې کله ور داخل سولو، ترانزیکشن ویوز کې چې کله خپل مالی راپور موږ تاسو ډاونلوډ کو او په ایکسل شیټس کې دا اوورویو کو، اکثرا بورډنز مسلې دا موږ تاسو موټیویټ کوي نه. نو په هماغه دلیل د دې مشکل د حل لپاره یو چې ډیولپرانو یو دا چې شي یو پلیټفارم جوړ کړي چې په هغه کې د امیزون بزنس چې تاسو کوم کوئ د هغه ټول پروفیټ ان لاس کیلکولیټ کیږي. تاسو به راځئ په دې قسمت کې چې کله هم کلیک وکړئ تاسو ته دا سکرین به څه کې ښکاره کیږي. ښه، ګورئ تاسو کولی شئ چې دلته ټرای فار فری یو میاشت ټرایل نه استفاده وکړئ. ولې د هغې بیسټ آپشن دا دی چې ما تاسو سره په کامنټ بخش کې یو لینک شریک کړی چې تاسو کولی شئ چې د 2 میاشتو چې کوم یو دی هغوی تاسو سبسکرپشن فری واخلئ. پر هغوی چې کله تاسو کلیک وکړئ نو د هغې نه وروسته به تاسو ته داسې یو سکرین ښکاري. دلته به تاسو خپل ایمیل وسروئ، په کوم ایمیل چې تاسو خپل امیزون اکاونټ جوړ کړی دی خپل پاسورډ او کنفرم پاسورډ باندې کلیک وکړئ. د هغې نه وروسته ستاسو د امیزون اکاونټ سره دا وصل کیږي. بیا د هغې نه وروسته تقریبا شاید 2-3 ساعته وخت ونیسي تر څو ټوله ډیټا ستاسو اکاونټ ته څه سي، ټرانسفر سي. نو چې کله هم ټرانسفر سي تاسو ته بیا دغسې یو سکرین څه کیږي، ښکاره کیږي. ګورئ کله چې هم تاسو ته کنیکټ سولئ، راځئ په دې قسمت کې موږ تاسو مخکې وویل چې زه ضروري آپشنونه وایم چې کوم یو 90% ستاسو مشکل حل کوي. راځئ په قسمت د پروډکټس باندې به تاسو ډایرکټ کلیک کوئ، دلته به راځئ ستاسو خپل د هر یو پروډکټ څه کوئ، کم قیمتونه دلته وضع کوئ. اوس راځئ کم قیمت دلته وضع کوئ. ګوره دا په کیس ټو کیس فرق لري. اول کیس داسې زه کنسیډر کوم چې ما د یو سپلایر نه پروډکټ رانیولی دی، پریپ مې په هغه سپلایر کړی دی چې اکثرا داسې کیسز وي، یا مې په خپله سپلایر کړی دی، یا مې په پریپ سنټر کړی دی، یا مې په کور کې کړی دی. نو د هغې نه وروسته زه دا جنس نیسم د امیزون په یو پی ایس باندې دا څه کوم، شپ کوم. نو دلته چې کوم پرایس ورکوم هغه پرایس ورکوم د پروډکټ پرایس پلس د پریپ پرایس چې کوم یو دی، او دا دوه به زه نیسم ډیوایډډ بای یونټس کوم، دلته به ماته پروفیټ معلومیږي.
نو د هغې نه وروسته دغه یو قسمت دلته مو چې کله پرایس درج کوي دلته راځي کانسټنټ او بای پیریډ پوسئ. ګوره کانسټنټ آپشن موږ هغه وخت استفاده کوو چې کله د همدغه سپلایر نه وخت چې کله پروډکټ ریسټاک کوو د دوی پرایس چینجز نه کیږي، مثلا 3 میاشتې 4 میاشتې یو کال بعد چینجیږي نه. ولې معمولا کانسټنټ دی. که داسې مثلا نن یو پرایس دی سبا د تعرفې له وجې نه 4 میاشتې بعد بل پرایس تاسو ته درکوي، نو بیا دلته تاسو بای پیریډ آپشنز باندې کلیک وکړئ. فی الحال چې کوم یو دی زه وایم کانسټنټ. دلته چې کوم پروفیټ تاسو ته ښیي اوس ګوره ماته منفي 2 دا کله دا اپ دی کله مسلې لري خو اکثرا مشکل نه دا حقیقت کې $2 دی. اوس که تاسو غواړئ چې یقیني حاصل کې چې اوکې واقعا ماته $2 پاتې کیږي که نه، نو تاسو ته زه دا ریکمنډ کوم چې تاسو پر وینیو کیلکولیټر خپل کیلکولیشن وکړئ او وګورئ چې واقعا هغه پروفیټ تاسو ته راځي که نه. ان کیس تاسو په دې کې د انباوند کاسټ او د یو پی ایس چې کوم شپمنټ تر ویر هاوس پورې دا نه انکلوډ کوئ پښې کې، صحیح ده. فقط د پروډکټ پلس پریپ والا دی. دا چې کله شو د هغې نه وروسته یو بل قسمت راځي انډایرکټ ایکسپنسز. دې کې چې شی دی په دې کې مثلا د مثال په طور سره تاسو خپل په بزنس په جریان کې نور انډایرکټ کاسټ دی، لکه مثلا تاسو کیپا پرچیز کړی ده هغه دلته کوئ سې واچوئ. ځکه مثلا زه دلته راځم لیکم منتلی، دلته لیکم کیپا څومره پر ما راځي، مثلا دلته لیکم $25، صحیح ده. یا دې قسمت کې راځم مثلا ما یو پروډکټ پرچیز کړی وی اے نیولی دی، وی اے ته مثلا زه د میاشتې ورکوم $300. نو همدغسې ترتیب سره یا مثال تاسو راځئ یو پروډکټ پرچیز کړی دی، یو پروډکټ پرچیز کړی دی 01 یا دلته راځئ مثلا زه ورته لیکم پروډکټ ما پرچیز کړی $80 یا راځئ دلته تاسو دا شیشې اچوئ مثال په طور سره مثلا انټرنیټ استفاده کوئ نور کوئ ټوله فرعي دلته انتخابوئ. مثلا ستاسو چارجز به څه شوي مثال منتلی دی یا اکثرا منتلی ویکلیم کوئ چې بیا دلته څه کوئ دا ټوله درج کوئ. سمه دی. د فی الحال لپاره چې کوم یو دی زه دا ټوله زه څه کوم دا 0 کوم، صحیح ده. دا ټوله زه 0 کوم ځکه دا مصارف ما سره انکلوډډ فی الحال نه دي. ها دا چې کله وسو بیا به تاسو پر اډ باندې کلیک کوئ، دا به پس تاسو فکسډ پرایسز کې دا څه کېږي انکلوډ کېږي. راځئ په قسمت دی کله چې انکلوډ مو کوي راځئ په ډیشبورډ کې. ګوره ډیشبورډ کې چې کله رالی دا قسمت دی ټایلز باندې موږ تاسو کلیک چې دلته مو کلیک وکړئ راځئ پر دې آپشنز باندې کلیک وکړئ دلته وګورئ. پرونه ورځ 4 د جولای سیل سوی دی. څومره سیل؟ 2 پروډکټه $40 سیل سوی، 2 پروډکټه خرڅ سوي دي. امیزون فیس دومره دی، کاسټ اف ګوز دومره دی او ماته څومره پروفیټ پاته سو $4 پروفیټ څه سوی دی پاته سوی دی. ها چې په دې کې زما ROI 48% دی. دا چې څو په همداسې ترتیب باندې تاسو ته د دې میاشتې د لاست منت چې څومره مو پروفیټ مثلا لاست منت $121 کړی دی دا ټوله مصارف په شي کې راځي. دا غي نه وروسته تاسو وغواړئ په دې چارج کې کتای سي مثلا سو فار څومره سیل سوی دی، مثلا دې میاشت کې هیڅ سیلز نه وګوره 0 دی، نو تقریبا شاوخوا $65 چارجز راغلي، هغه د انباوند کاسټ دی. بل مثلا دې کې پروفیټ مو کړی دی کې سیلز کم وو 43 یونټ څخه خرڅي و، دې کې چې مثلا یو سر 19 یونټ څخه خرڅي یو سر $40 دی، او دې کې چې اوس فی الحال په دې 15 ورځې کې سو فار -$12 دی. ګورئ په دې کې دا چې کوم یو د تاسو ته ټول مصارف کیلکولیټ کړي، تاسو څومره فروشات کړی دي، 100 یونټ خرڅ کړی دي، اډورټایزینګ کاست څومره دی، مثلا اعلانات خو موږ تاسو نه کو هول سیل دی. که مثلا تاسو ته کوم ریفند راغلی لکه مثلا دلته وګوره 4 ریفند په جون میاشت کې راغلی -$10 دی کټ کړی دي. مثلا امیزون فیس دی، امیزون فیس کې ټول مصارف راځي. ښه یعنی که زی تاسو ته اوس وښیم ګور امیزون فیس کې تاسو میاشتنی چارجز دی مثلا $9.99 دام پکې راځي. انباوند مثلا انباوند کاست اوس دام راځي. بل مثلا اف بی انباوند کنوینینس فیس چې د دام پکې را داخل کیږي، مثلا ډسپوزل ولري، سټوریج فیس راغلی وسی، دا ټول مایکرو ډسټربنس دا ټول مصارف پکې انکلوډ کیږي. همدارنګه تاسو څومره کاست اف ګوډز پر تاسو څومره راغلی، څومره تاسو ګټه کې استاوان کې دا ټول پکې داخليږي. بل میپ دی، میپ کې تاسو ته خي سو فار څومره کم ځایونه تاسو ته آرډرز راغلي دي، دا ټول تاسو ته څه کیږي
په دې قسمت مثلا کالیفورنیا کینیډا مثلا ما 2 مارکیټ پلیس کې زه سیلز کوم هم یو اس کې او هم کینیډا کې د دې اکاونټ لپاره نو دا ټول نمبر اف اورډرز چې د کوم ځای نه چې شي راغلي کوم سټیټ نه راغلي دا ټول دلته ښکاره کیږي. ها اوس ګوره تاسو کله سیلز وکړئ داسې ان کیس داسې آپشنز هم باید ښکاره سي د مثال په طور سره چې تاسو راپور وي مثلا د انوینټري بخش کې تاسو راځئ دلته مثلا لیکئ پلانر باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ دا تاسو ته ښیي د مثال په طور سره چې څومره یونټس باید تاسو خپل پروډکټ کې کله ریسټاک مثلا 12 ورځې کې باید تاسو ریسټاک کړئ دا داسې مسله ده مثلا کوم پروډکټ چې اوس ما مثلا ریسټاک کړی دی په لارې کې را روان دی نو په دغه ترتیب سره دا ټول آپشنونه تاسو استفاده کوئ یعنی مطمئن اوسئ دې ټولز په استفاده سره تاسو چې ډیلی ګورئ موږ دومره پروفیټ کړی دی دومره لاس کې روان یو نو دغه ستاسو پلان نور هم ټریک کیږي دې سره سم تاسو کوشش کوئ چې خپل پرایس کنټرول کې هغه د نیگیټیو مارجن نه ووځئ پازیټیو مارجن ته ولاړ سئ نو په دې سره سم تاسو اکثر سټورونه کوي چې خپل د پروفیټ کې داخل کې نو دا د نننۍ ورځ موضوع الله دې وکړي تاسو ټول دې شي نه زده کړی اوسئ یاد مه اوسئ چې پیج در سره سبسکرایب کړئ او همدارنګه خپل یارانو دوستانو چې کوم امیزون کې دي دا ورسره شریک کړئ تر څو هغوی ګټه ونه پورته کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.